د واده په شپه باندې چېرته چې ټوله ورځ او د ورځې نه څو ورځې وړاندې خوشحالیانې وي او سندرې غږېدې، خو د واده په شپه باندې په ناوې باندې یو داسې ظلم وشو، یو داسې زیاتۍ ورسره وشو د خپل خاوند د اړخه چې د هغې کور برباد شو. دغه ناوې خپله خبره بیانوي، خپله قصه کوي او هغې په خپلو خبرو کې د خپل واده د شپې ټول داستان ذکر کړی چې په هغې څومره ظلم وشو. په خپلو خبرو کې وایي چې د ټولو نه اول خو ما سره زیاتۍ دا وشو چې زما واده په زبردستۍ باندې وشو. په خپلو خبرو کې وایي چې کوم ځای نه دا رشته راتلله نو دا خلک زما خوښ نه وو. وایي چې مور پلار مې د دوی جانچ پړتال کړی و، بیا یې ویل چې دا ښه خلک دي، ته باید دوی سره د واده دپاره غاړه کېدې. وایي چې زړه نازړه ما اقرار وکړو او ومې منله چې زه به واده وکړم، خو د واده په شپه باندې چې ما سره څه پېښ شول نو وایي چې دا زما دپاره یو ډېر دردونکی کار و. د دغه ښځې واقعه ده چې کله مې خاوند کمرې ته راننوتو، ګپ شپ یې ولګولو، موږ خبرې وکړې. وایي چې زه هم مطمئنه وم ځکه چې هلک راته ډېر ښه ښکارېدو، خو وروسته بیا چې دې سره څه وشول او دې ته وهل ټګول ورکړل شو، ان تر دې چې دا تر هسپتاله ورسول شوله. بیا د هسپتال نه د دې جینۍ کورنۍ ته ټلیفون شوی و چې کله د دې جینۍ مور هسپتال ته ورغلې ده نو هلته ورته ډاکټران ویلي چې ستا لور سره دا ظلم په دې وجه باندې شوی دی چې د هلک کورنۍ وایي چې د دې د بکارت پرده نه وه. یقینا چې دا خبره د جینۍ د مور دپاره ډېره زیاته زړه لړزونکې وه، ځکه چې دغه جینۍ یو پاکه جینۍ وه. خو البته د ډاکټرانو او عالمانو په وینا چې دا دې سره څه تعلق نه ساتي چې ګینې یو جینۍ د بدکاري کړې وي نو د هغې دې د بکارت پرده نه وي، بلکې دا په لوی سفر سره ډېرې بیمارۍ سره او نور داسې وجوهات وي چې هغې سره هم د منځه تللی شي چې پکې ټوپ وهل هم شامل دي. خو ډېر زیات ظلم په دغه ښځه باندې وشو. بیا وایي چې دې ښځې ته طلاق هم ورکړی شو او د هغې نه پس بیا هغه هلک هم خودکشي وکړه. نو ډېر د افسوس خبره ده، کور ورسره وران شو، د هلک کور هم وران شو، د جینۍ کور هم وران شو. په کار ده چې هر کله رشته کېږي د هلک او جینۍ نه صحیح پوښتنه وشي، د هغې نه پس بیا قدم اوچت کړی شي.